السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ښه وو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو که زموږ د یوټیوب په چینل باندې نه وو چینل در سره سبسکرایب کړو او د ګنټې نښان ووهو دا په هر باندې کلیک وکړو چې موږ هره نوې ویډیو سره په ټیم در رسیږي. نن ویډیو په دغه ټاپک باندې چې موږ څنګه خپل د فیسبوک سی پی اکاونټ ریکور کړو. چې چا هم فیسبوک اکاونټ کنفرم اور ایډیټیو پرابلم کې نه تاسو اونلی 2 منټ کې ریکور کولای شو. ویډیو اسکیپ کوم او ویډیو به تر اخره ګورم. زه اوس پراپر والا اکاؤنٹ دلتا اوف ویلایت کې اوپن کوم. برابر دغه جیمیل وی یا په نمبر وی هغه به انتخاب کو. لاندې پاسورډ ویټ کو لوګین آپشن باندې کلیک وکړو چې سبا بیا پراپر والا اکاؤنٹ لوګین شي. اوکے آپشن باندې کلیک وکړو. دا به اوس مو لایف پروف ریکور کوو د اکاؤنٹ. پر آشنا خط کې کنفرم باندې کلیک وکړو. کنفرم آپشن باندې کلیک وکړو. دلته به واپس کنټینیو آپشن باندې کلیک وکړو. دلته اوس موږ د ډیټ اف برث وړي. نو که چا خپل د فیسبوک د ډیټ اف برث پته نه وي د بل فرند په آی ډي کې د خپل پروفایل اوپن کو نو هلته تاسو د خپل د ډیټ اف برث کتلی شو. اوس دا اکاونټ دی موږ بل اکاونټ کې فرند دی دا ډیټ اف برث به اوس مو دلته ګورو هلته به پیسټ کوو. د سی مور آپشن باندې کلیک وکړو. د 3 ټکي جی نومبر 15 1996 دا مو په فیسبوک د ډیټ اف برث دی. دا ډیټ اف برث باندې تاسو خپل اکاونټ ریکوري کولی شو. برابر ته میاشت انتخاب کوم یانس کې به ډیټ اف برث انتخاب کو کم تاریخ دی روانده به د 1996 انتخاب کړم. مسټیک پې نه کوو. د کنټینیو آپشن باندې کلیک وکړو. نو آپشن باندې کلیک وکړو. واپس بیا کنټینیو آپشن باندې کلیک وکړو. سو کتلی شو کریټر ا نیو پاسورډ نو مو اکاونټ ریکور شو. دا به تاسو اوس د نوی پاسورډ انتخاب کړو. نیکسٹ آپشن باندې کلیک وکړو. کنټینیو آپشن باندې کلیک وکړو. موږ ته به دا اکاونټ اوس اوپن شي. ریفریش پې کړو. ما کنفرم اور ایډنټیټي پروفایل اکاونټ ته موږ اوپن شو. په دا طریقه باندې تاسو خپل فیسبوک سی پی اکاونټ ریکوري کولی شو. تاسو د هغه نوم ډیټ اف برث فار هر څه کتلی شو. ما اکاونټ دی مو لایف پروف ریکور کړو. تاسو د هغه ډیټ اف برث هم کتلی شو. ویډیو فیک نه ویډیو ریل ده. دا اکاونټ دی چې موږ کنفرم اور ایډنټیټي پرابلم کې و. داسې خوندور ویډیوګانو په زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړو. ویډیو په ډسکرپشن کې زموږ د واتساپ ګروپ یا هم جوین کولی شو. څه پرابلم وي میسیج کولی شو.